Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to my channel Khan Educational Circle. Zema Rahimzada or the basic English grammar په سلسله کې د خپل لیکچر سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. زمونږ د نننۍ ورځې چې کوم لیکچر دی هغه د جنډر متعلق. What is the gender? نو راځئ چې خپل لیکچر طرف ته ولاړ شو. What is gender? Gender څه ته وایي؟ دې ته موږ تذکیر او تانیث وایي په اردو کې. Gender, the word gender has been derived from Latin language word genus, which means kind or sort. In grammar, it means the classification of noun on the basis of sex. In English, we have the following three types of gender. دا کم ټکی جنډر چې دی دای د لاتینې ژبې د ټکي جینس نه اخذ کړی دی او د دې معنی دا قسم یا ذات. په ګرامر کې د ناون د ذات په ذریعه د ذات په بنیاد باندې تقسیمېدو ته څه ویلی شي؟ دې ته موږ جنډر وایو. او په انګریزي کې زموږ سره د جنډر درې قسمه دی. نمبر 1 masculine gender، یعنی دې ته موږ مذکر وایو. A noun that denotes a male animal is called masculine gender. هغه ناون هغه اسم چې هغه یو نر جاندار ظاهری ایته موږ ماسکولین جنډر یا ورته مذکر وایو. فار ایگزامپل مین یعنی سړی، بوای هلکو، لاین شیر، هیرو کاک وغیرہ دا زموږ سره ماسکولین جنډر دی. Those objects or phenomena which are remarkable for strength and violence in nature are also considered masculine gender. هغه سیزونه یا هغه قدرتی مظاهر چې هغه د خپل طاقت او د خپل شدت لپاره په نیچر کې مشهور دي، هغه هم په مسکولین جنډر کې موږ شمارو. لکه په دې کې شامل دی ډیث یعنی مرګ، سن نور شو، تنده اسمان چې کوم غلزار دی یا دغه قسم مظاهر چې دی، وینټر شو، سټارم شو، ارتکویک شو، دا ټول شیان چې دي دا هم زموږ سره په ماسکولین جنډر کې شامل دي. نمبر 2 چې دی هغه دی feminine gender. A noun that denotes a female animal is called feminine gender. هغه اسم هغه ناون چې هغه یو ماده جاندار ظاهری ایته موږ فیمینن جنډر وایو یا ته موږ مؤنث وایو. په دې مثالونه فار ایگزامپل ویمن یعنی شیرانی شو او هیروین شو، هن، سپیرو ایٹسیټرا، دا ټول زموږ سره چې دي دا فیمینن جنډر دي. Those objects or phenomena which are remarkable for beauty, gentleness, sweetness and gracefulness in nature are also considered feminine gender. هغه شیان یا هغه سیزونه، هغه قدرتی مظاهر چې هغه په قدرت کې د خپل ښکلوالي دپاره، د خپل نرموالي دپاره، د خپل خوږوالي دپاره، د خپل عظمت دپاره مشهور دي، ډېر ښایسته دي، ډېر نرم دي. دغه ټول سیزونه هم په فیمینن جنډر کې شامل دي. لکه مون، سپوږمۍ شوه، لیبرټي، ازادي، هوپ، امید، جسټس، انصاف شو، مرسي یعنی رحم کول شو، ارت، ځمکه او لف، محبت وغیرہ، دا ټول چې دی فیمینن جنډر کې شمارېږي. کامن جنډر چې کوم زموږ سره دی، a noun which is used both for a male or female is called common gender. هغه ناون هغه اسم چې هغه د میل او د فیمیل دواړو دپاره استعمالیږي، د هغې نه ته دواړه معنی اخیستی شي. فار ایگزامپل پیرنټس، چایلډ، فرینډ، pupil, servant, thief, enemy, cousin, person, orphan, student, baby, monarch, neighbor,
infant etc. دا ټول چې کوم ناون دي دا ټول زموږ سره په کامن جنډر کې راځي. Neuter gender زموږ سره چې دی a noun that denotes a thing which is neither male or female is called neuter gender. هغه ناون چې هغه یو داسې سیز ظاهري ریپرزینټ کوي چې هغه نه ناوني چې هغه نه ساري نه میلی او نه فیمیل وي نو هغې ته موږ وایو نیوټر جنډر وایو. په ایگزامپل بک چې دی پن شو روم ټری وډ چیر ټیبل وغیره زموږ سره نیوټر جنډر دي دا نه میل دي او نه فیمیل دي. فارمیشن اف جنډر جنډر په مختلفو طریقو باندې جوړیږي. په دې کې اوس څو طریقې زه لاندې ډسکس کوم. genders are formed by the following methods. Number 1, formation of feminine gender by adding is یا ESS to the masculine gender. په دې طریقه کې مونږ چې د کم زموږ سره چې masculine gender دی د هغې په اخر کې مونږ ES ایډ کو نو د هغې نه جوړ شي feminine gender. لکه مثلا horse شو نو د دې کې دې سره به اخر ته مونږ ES ایډ کو نو دې نه به جوړ شي hostess feminine gender به جوړ شي. هم په دغه طریقه باندې زموږ سره چې دی lioness بشي دارنګې بیرن به بیرنس شي او دارنګې زموږ سره بیا بله چې کومه زموږ سره طریقه ده by adding ESS after dropping the last vowel. په دې طریقه کې مونږ چې کوم زموږ سره masculine gender دی د هغې چې کوم اخري واول دی لکه په دې اکټر کې چې دا او دی دا زموږ سره اخري واول دی دا اخري واول مونږ ریموو کو او د دې په ذریعه باندې مونږ ES ولګو نو دا د هغې نه جوړ شي feminine gender. لکه اکټر نه او لرې کا او دې سره به ولګو actress ES په سره ولګي دا به actress شي. دارنګې ټایګر نه به جوړ شي ټایګرس او پورټر نه به جوړ شي فورټرس. زموږ سره تھرډ نمبر چې کومه طریقه ده زموږ سره adding ES after dropping the last syllable. په دې طریقه کې مونږ کوم زموږ سره masculine gender دی د هغې چې کوم اخري syllable هغه مونږ لرې کو او د هغې په ذریعه باندې مونږ څه ولګو مونږ ES ولګو. لکه په دې چې کوم زموږ سره دا ورډ دی masculine gender دی murderer په دې کې د اخري ایر چې دی دا مونږ لرې کو دا سلیبل او دې په ځای باندې مونږ ES ولګو دا به شي murderess. دارنګې گورنر نه جوړ شي governess او ایبټ نه جوړ شي ایبس. او بل زموږ سره چې کوم فورث نمبر طریقه ده by adding INE to masculine gender مونږ په دې طریقه کې د masculine gender په اخر کې INE ولګو لکه هیرو نه جوړ شي heroine. دارنګې ففتھ نمبر طریقه ده by adding A to the masculine gender مونږ د masculine gender په اخر کې A ولګو لکه سلطانه بشي سلطان بشي سلطانه دا سنور بشي سنور دا بشي سنورا وغیرہ وغیرہ. او نمبر 6 چې دی by adding in entirely different words په دې طریقه کې مونږ د feminine او masculine gender د دواړو دپاره ډفرنٹ الفاظ استعمالو د یو بل نه مختلف لکه مثلا بوای نه بوای او ګرل شو دارنګې برادرز سسټر شو بل او کاو شو زموږ سره بل اینڈ کاو. دې طریقه باندې هسبینډ او وایف شو لارډ لیډي انکل آنٹ وغیرہ. نمبر 8 چې دی by adding a word to the masculine gender مونږ د masculine gender چې کوم زموږ سره دی د هغې کې مونږ یو ټکی چینج کو او د هغې نوم جوړ کو feminine gender. لکه لینډ لارډ نه به جوړ شي لینډ لیډي. دارنګې فاسټر فادر نه به جوړ شي فاسټر مدر. په دې طریقه سره هی ګوټ نه به جوړ شي شي ګوټ او د سټیپ فادر نه به جوړ شي سټیپ مدر او سټیپ سن نه به جوړ شي سټیپ ډاټر. thank you very much for watching. ډېره زیاته مننه چې تاسو زما دا ویډیو واوریدو او امید لرم چې تاسو به زما دا چینل خامخا سبسکرایب کوئ. انشاءالله موږ کوشش کوو چې ښې لیکچرې په اسانه پښتو کې تاسو لپاره تیار کړو او تاسو ته پیش کړو. ډېره زیاته مننه ډېره شکریه. د خپل ځان خیال ساتئ. خدا حافظ.